السلام علیکم د سپریم کورٹ فیصله چې کوم د مخصوص سیټونو حوالے سره راغله دا اغه یو ډیر تاریخی فیصله ده او دې سره به د جمهوریت مضبوطیا کیږي او غیر جمهوریت حکومت قوتونه که چې پاکستان کې کمزوري جمهوریت خوخي دا غوي ته ناکامي ده خدای غوي سازشونه اوسم شروع دي او غوي کې تیزي راغلې ده زلګ درته دي ټول کیسي بیک گراوند وایما تاسو پاتې دا چې ريجيم چینج نه پس د عمران خان حکومت چې ختم کو نو دا غوي دا ډیر کوششو د اسټابليشمنت د غیر جمهوریت قوتونو چې عمران خان د سیاست ناوت کی خوغه چې کم سټینڈ واغستو عوام چې ور سره کم ودرېدو نو پغی کې ورته هر مهاس کې ناکامي وشو او به دا چې ګو کو چې په غ باندې کې سونه جوړ کړو 아이 جیل تکو او د د لییک د چیف جسټیس په سہولت کاري باندې د اغوینه د بیٹ نخم واغسته خو عوام هغه ټوله منسوبې په 8 فرورې ناکام وکړي نوبیا وی پلن بیو کو او په نو فرورې باندې هغه رزلټ چینج کړ او یو جالي طریقې سره هایبرید نظام جوړ کو او حکومت جوړ کو دې ته خلک د فارم 47 حکومت وي اوریجنل رزلټ په فارم 45 دی هغه د الیکشن کمیشن سره نشته یی اپلو او تکاین او هغه کم چې اپلود کړی دی په خپل سایت باندې په نت باندې هغه کې ډېر ټنپرینګ کړی دی نو په دغه وجې باندې کوشش دي چې دا کی سونه عدالت ترانه شي کینه بیا به بلغه لانی ودی کیږي او په دې سہولتکارې کې ټول ادارې شامل دي حکومت شامل دي د عدلیه یو پورشن شامل دي یو استابلیشمنت شامل دی الیکشن کمیشن شامل دی دا ټول کوشش دی چې دا فرسوده نظام کم یو هایبرید حکومت جوړ کړی د برکراري د دې ستونه چې تواغستون بی د مخصوص سیټونو د پیريک انصاف نوغا سره او په نورو کې تقسیم کړو او دا هيو فارموله یو ریشو ته به داغي مطابق سیټونه ورکه خو دوی خو چونګی نه اهین مني نه قانون مني نو دوی ولخپل یو فارمولا جوړ کړ او هغه سیټونه ټول ورکړه مسلم لیگ نون پیپلز پارټي جمعیت العلماء اسلام ام کیو ایم پدی کې تقسیم کړل بیا په د الیکش... دې الیکشن خلکو باندې الیکشن وشو د سپیکر الیکشن وشو نو اوس هغه سیټونه چې دی سپریم کورٹ مؤتلقل ختم کړ اوس راځي زرتم چې کم کم شي دې وخت کې جالي دي سپیکر په دغه وټونو پاس شوي دي کم چې سپریم کورٹ ختم کړ د مطلب دا چې سپیکر په جالي طریقه ناشته سینیټران منتخب شوي د دغه خلکو په ووټ باندې نو اغه سینیټران جالي دي بیا دغه سینیټران او د سینیټ چیرمن منتخب کړي دي نو مطلب دا چې دغه سینیټ چیرمن جالي دي او هم دغه ممبرانو کم چې په سپریم کورټ ختم کړي دوی د صدر په ووټ الیکشن کې ووټ صدر لو ور کوي نو لکه ځرداري سیبم په جالي مینډیټ ناشته نو یو واز د انټي حکومت په فامس سنټالستي سپیکر جالي سېنېټ چيئرمن جالي سېنېټران جالي او صدر جاري او وزیر اعظم د فارم سنټالستي جالي نو چې جالي منډېټي نو دا غي نه په اصلي جمهوریت څنګه راوځي او چې اصلي جمهوریت نه نو دا وامه مسلې به څنګه حل شي او ملک به څنګه مخکي لاړ شي د دغه فیصله نه پاس پای کې دا سپریم کور ورکړي چې 39 کسان د پی ټی آی دغه جمع کړو ټیکټ نو هغه پی ټی آی کې شمار دی او 41 کسان چې دی نو هغه آزاد دی او وی له 15 ورځې تایم ورکړي چې د یو سپایو پارت هر پارت کې چې شامل دیږي خو فوري ولخلق دا وی په میډیا را روان دي چې خلکو ته د دمکیانو فونونو شو وروشي وي دي دا غی غیر جمهوریت خلکو د طرفه کم چي دا بوغس نظام مسلط کړي په عوام باندې او اوس د تحریک انصاف هغه 41 کسان ماتول کوشش کړي چې په جالي طریقہ دا وی فمي دی پریشرایس کی هغه ولغه هغه کی او په د باندې پریشر واچي چې د تحریک انصاف تل اړ نشي او دا غی اظهار نن صبا د استیبلشمنت نمائنده فیصل ورډ او کو چې پر روانو 15 ل 16 ورځې کې به تاسو پته ولګي چې په تحریک انصاف کې به یو فارورډ بلاک وي او د آزاد کسان به تحریک انصاف ته نږدې وس دا د نظريه جنگ دی یو طرف ته فرسوده نظام دی چې په کم کې الیکشن کمیشن دی قاضي صاحب دی استابلیشمنت دی د مفادوال حکمرانان دي او بل طرف ته عوام دي او نظريه د عمران خان دری کسان د دې سیستم غټ نمائندگان دی یو وزیر اعظم سیف دی یو د اسټیبلشمنت نمائنده دی او یو چې کم دین او قاضی سیف دی او قاضی سیف لا په هر حالت د 2/3 ماجورټی په سمله کې د حکومت ل ورکول غواړي چې هغه جودیشل ریفارم پیکیج دی هغه په هر حالت کامیا بو ول غواړي چې قاضي سیب لدري کال نوور اکستنشن ملوشي ځکه چې قاضي سیب د دې حکومت ګارانټي ده چې پکم ورس قاضي سیب ریټایرد شو او د نورو ججانو د آئینو قانون مو یو بګ فیصله شو روکلی نو په پینځه ورځو کې به دا کومه ټول ختمي د دوی مینډیټ د غلا دی د دوی بهرسه د غلا دی نو بیا دوی نشي پاتې کېدی نو په ورو زور لګی د را رواني پینځه لاسو کې وتا سګور ډیر خلک به اغواشي دا پرېس کانفرنس کې چې بس ما پخپل مرزی باندې تحریک انصاف پرې خوه د مسلم لیګ نونو یا پیپرز پټه کې شامل شوم نو دا ډرامي بیانوي شروع شي خود د دوی دا غلط فہمی دا ده چې څومره دوی دا کوششونه کوي د جمهوریت خلاف دا سازشونه کوي یا د تحریک انصاف خلاف کوي نو میډیا سوق نه ګوري او په سوشل میډیا سره راشي نو د عوامو او د ادارو په منځ کې فاصله سې واقعي او د دې نظام چ کوم نفرت دی نو د پیپلز پټه او د مسلم لیگ نون دا عوام نه دی عوام په دې خبره پوه شو چې د دوی دوم رهسیت نشته دا په جالي طریقه چې چا مسلط کوي دی اده ټولو مسلو زموږه دي نو په دغه وجه باندې د ادارو او د عوام په منسکي فاصله سي واقعي او دا د ریاست لپاره ډیرن نقصان دی د خوده لپاره د س اقدامات مکه وي چې کم کې دا عوام د خوایشاتو نخلافه سه لوي شي او دوی په مشکلاتو کې اضافه شي او بیا زموږ ملک ته نقصان شي دا ملک دین مونږ یو دا ملک دین او د اداري وی دا ملک دین او صدر وزیراعظم سېنات چیئرمین او دا ټول فورسز دي چې د ملک خدای دی نه کی خدای دی نه کی خدای دی نه کی نه نوبیا بهسم نه نو د خدای د پاره د ملک سوچو کې د عوامو سوچو کې د خپل ذاتی مفاداتو د دیخول نه به هر روزه او صرف د مضبوط جمهوریت نه بغیر د پاکستان هیڅ مستقبل نشته د عین او قانون نه د ودرېدون نه بغیر د پاکستان هیڅ مستقبل نشته هيومن رائټ کمیشن ریپورت د پاکستان کې سمره بدترین هیومن رائټ وایلیشن کیږي او نن حامد میر یو خبر بریک کړي دي چې زده د یورپی یونین د سفیر ران وسره ملاوشووم او وی راټوي چې څنګه په امریکای په سېنات کې د پاکستان د بوګا سلیکشن خلاف قرارداد راغلي دغه په یورپی یونین په اساملي کې مرار روان چې دغه راشي نو د دې جالي حکومت په مخ بس پاتې شي خو اوس هم سوچ کې اورجنل کسان چې کم پاسکیږي اګوی ته لارې مبندوي د عوامو د مینډیټ احترامو کې او چاچي حق د حکومت اغه ته حکمرانی ورکه چې دا ملک د بحرانونو نه اوزي څاو سخه سا خیال دی کمنټ لازمنو کې او سوچ پیو کې پسوچ کې سګونانيشتا